پیخبر کی آزادی تحریک د یو نومیالي مشر او روحانی پیشوا علامہ عبدالرحیم پوپلزئی د وفات ته 50 کال په مخه تحریک کوونکو د مرحوم په خدماتو رڼا واچول او ورته د عقیدت ترسونه وړاندې کړي. دستوری ته خپل خطاب کې د کشمیر د کمیټې چیرمین نوابزاده نصرالله خان وی چې علامہ عبدالرحیم پوپلزئی د حریت د قافلې په هغه سالارانو کې یو وو چې د سویلي پروفیسر خاطر غزنوی، خاغلی افضل خاموش او ارباب مجیب خان پکې شامل وو. مولانا عبدالرحیم پوپلزئی ته د عقیدت پرسونې وړاندې کړې.